تاته چې ما وویل کنه، لکه ما د دومره هر څه په غاړه کې خو دا هر یو شی ما وویل چې ټیک تا تا وویل چې داسې ټیک تا تا ته ما وویل دا ټیک تا ټیک تا ټیک تا هر څه نه مې ته ټیک وویل. بیا تا به بل ځای کې ګیرونه ولې ورکړه ځل چې ګاډی دې کلچ دې ایسته وو نه چې ګیر بدل نه کې ور نه کې نو ګاډی نه چلی هغه پورې کنه قسم درته خورم لیونه سپنالای په دغه پسې ګرځم وران شي پسې گپ ته سنا لګوم رنګ وتا چې قسم دې ورتا چومې سیده خبره کوم رنگ وتا چو من نہ سہی تھا کنا ما تری چالو تری گل نو راوا چو چی سی رنگ دے کو تے تو سوکرا رنگ نہ چے دا بل کار لا استعمال ہے ہا والا یلا کا چالو گل نو لے دے کے رنگ نہ چے چوکنا پیمان بس ولی نہ پیجن ولتا پور نشتا پشنگڑا دا پور نشتا ڈبل زندگی پور ډیر تنگ شوم یار یار زم تنگ یم بس پری دا کنه دنیا ستا تا سیم پری دا ټیک ټاک پر سپې دا بس دوانه راځه لنګ را تا واچو بس خبره ختمه کا یو کار بو کو کنه سا بل کار بو کو نو بیا کی بو ټینک یو شو دا باز نه دی